د لیکوال ګرانو مینوالو سلامونه او احترامات اسمت علی اخونیم راغلی ما ټیپو شهید سکول ته د ټیپو شهید سکول یو طالب علم دی چې د کوس کانا شنګلې اوسیدونکی دی او سبق دلته کې په کابل ټیپو شهید سکول کې وایي د یو لسم ټولګي زده کوونکی دی غزل لیکي او ښه غزل لیکي زما د پوهې مطابق حنیف رحمان حنیف لبزو حنیف څه دي راوړي دي زموږ مینوالو له جی کتاب و بیا و پسې غزل و جی جی ارشاد د غزل نمخ کې قیته ده جی چې زه د شرابو او سپرلو ذکر به ونه کړمه زه د شرابو او سپرلو ذکر به ونه کړمه زه مسلمان ښه یمه ځان مې کافر نه دی پکار یمه منصور د زمانې خو ان الحق نه قلار ښه پرې مین یمه خو ځان مې په دار نه دی پکار ډېر ښه ډېر ښه او غزل در سره شته چې زمونږ مینوالو ته ډالۍ کې دا غزل به ووایو جی د لنډ مهر یو غزل دی جی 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 چې داستا تصویر می په کتاب کې ښه داستا تصویر می په کتاب کې ښه لکه ګلاب می په ګلاب کې ښه او دا خو زما د ژوند رازونه وای دا خو زما د ژوند رازونه وای زما د زړه چا پر باب کې ډیر ښه ډیر ښه او چې می 15000 تاریخ کې نشته چې می 15000 تاریخ کې نشته دا سی بکواس سرکار نصاب کې خې ډېر ښه ډېر بیا وای دا بیا وای چې می 15000 چې می 15000 تاریخ کې نشته دا سی بکواس سرکار نصاب کې خې ډېر ښه او دا ستا په سپینه زنه خال چې وینم دا ستا په سپینه زله خال چې وینم وایم چې ستوره چې مهتاب کې خې ډېر او زکه دا لاس خپل خلو ما یارا زکه دا لاس خپل خلو ما یارا د چا په زنه می په خواب کې خې ډېر ښه او صدا غیو سن چپی چپیو صدا غیو سن چپی چپیو سپ سیماز لپ دریاب کی خے ډیر مینا خو سر تر سوال گرانوی مینا خو سر تر سوال گرانوی دغه سفر یتش سراف کی خے ډیر ښه ډیر ښه او په جړاګان خو یار نخ پلیږي په جړاګان خو یار نخ پلیږي هنی په ژوند دی خپل عذاب کې خې ډېر ښه په جړاګان خو یار نخ پلیږي هنی په ژوند دی خپل عذاب کې خې ډېر ښه ډېر زیاته مننه حنیف کتونکو حنیف زلمی شاعر دی ماشوم شاعر دی هیله لرم چې غزل به د ده داستا سو خوښ شي زما په خپل ځان ډېر خوښ شو بعضې شعرونه داسې دي چې هغه را باندې ډېر ښه ولګېدل نو هیله لرم چې ستاسو به هم خوښ شي اجازت به غواړم د الله په امان